هرای کی یورور هغه ته انویټ کړیو او پروګرام دی ماشاءالله مخکې مو ته خډر راغلی خو دام ځل چې وترال نو سک کنسټرکشن او ایټی سی کار پکې شروع نو ډېر زیات زبردست کړی دی کولی دی دی ملي دی خوراک هم ډېر زیات فیور دی بس اندار دی مرګری سره وکي چې د موږ نه راوستو خپل پروګرام یې راته راکړو سلام.